په بهرنی هیوادونو کې د اسلامي امارت سفارتونو پرانستل څومره اغیزمن دي؟ اټکل دادی چې د اسلامي امارت په بهرنی هیوادونو کې خپل سفارتونه لا زیات کړي او یا هم پرانیزي. دا چې د اړیکو پراختیا او تعامل برخو کې څومره رغنده رول لري یا څومره به رغنده تمامه سي، نن پر همدې بحث کو له خپل ډیر قدرمن میلمه ښاغلي عزیز ستانکزي صاحب سره. ښاغلي ستانکزي، ښه راغلاست. بهرني هیوادونو کې د اسلامي امارت سفارتونه پرانیستل څومره مهم دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته، استاسو درنو همکارانو ته او معزز ولیدونکو ته خپل سلام رسوم. تاسو ته معلومه ده چې د افغانستان اسلامي امارت لاغه تاسیس له ورځې تر ننه پورې په دې تلاش کې ده چې خپله سیاسي پراختیا عمومي او په مختلفو هیوادونو کې خپلې قنسلګریانې ولري، سفارتونه ولري او نمایندګانې ولري. داسې تر ننه پورې امارت اسلامي په رسمیت نه ده پیژندل سوی، دا یوه بېله موضوع ده. اما داسې تر څلوېښتو نه زیات مملکتونو د امارت اسلامي سره خپل اړیکې سیاسي او اقتصادي لري، فرهنګي لري. دا ډېره مهمه خبر ده، ځکه چې په دغه موده کې دوی توانېدلی دي چې د ډېرو هغه هیوادونو توجه ځان خواته جلب کړي چې هغه موږ لپاره اړینه ده. مثلا د منځنۍ اسیا مملکتونه ډېر زیات موږ ته مهم دي، ارزښتناک دي، ځکه کله کله د پاکستان سره زموږ تریخوالی راځي، لاره بندیږي، او زموږ د اقتصاد د ودې دپاره د منځنۍ اسیا هیوادونه ډېر زیات رول لري. موږ په پخوانیو دورونو کې د جمهوریت ولیدل چې دغسې روابط چې اوس امارت اسلامي د منځنۍ اسیا سره لري پخوا یې نه درلودل. د ایران سره زموږ روابط ډېر ښه سوي دي، با وجود دې چې 15-30 کاله ایران زموږ په امورو کې مداخله کوله، اما نن هغوی د مداخلې نه لاس ویستلی ده او د امارت اسلامي د دغه مدون او ښه سیاست له امله دوی اوس موږ سره ښه روابط لري. امیدوارم چې پاکستان همچنان دې ته پام وکړي چې که امارت اسلامي سره موږ یا د افغانستان د خلکو سره موږ تاوتریخوالي ته ادامه ورکړو، دا به په زموږ په ضرر تمام شي، نه د افغانستان، ځکه افغانستان اوس بدیلې لارې لري د تجارت دپاره، ځکه افغانستان پراخه روابط د سیاسي او اقتصادي پرمختګونو دپاره لري. په داخل کې هم دوی توانېدلی دي چې زراعت ته پیشرفت ورکړي، صنعت ته پیشرفت ورکړي، صنعتکارانو سره کومک او همکاري او مرسته وکړي، برق پورته ورکړي او زارعینو ته هم تخم ورکړي. دا ډېره لویه لاسته راوړنه ده. دا موږ په دغومره وخت کې چې وینو چې د افغانستان حکومت یې لري، دا واقعا چې د دې څرګندوی ده چې دوی خپل کار کوي، خپل تلاش او زحمت باسي. او امیدوارم چې په آینده کې ډېر نور هیوادونه زموږ سره سیاسي تړاو ولري، رفت آمد ولري، سره زموږ سفیران ورسي، د هغوی سفیران رسي. با وجود دې چې همدا اوس زموږ د اسلامي امارت نماینده په قطر کې روزمره ملاقاتونه لري له هغه هیوادو سره لري چې هغوی لاتروز هم موږ سره قنسلګریانې دلته یا سفارتونه نه لري، اما روابط یې ورسره ټینګ کړي دي. نور دا په آینده کې معلوم سي چې آیا هغه لوی مملکتونه یا هغه مملکتونه چې د لویو ممالکو د سیاسي تسلط لاندې دي و به توانېدلی سي چې موږ سره روابط ونیسي که نه، نو وګورو چې څه کېږي. بلې، د افغانستان د سفارتونو پرانستل جناب ستانکزی په نورو هیوادونو کې د تعامل او اړیکو په برخه کې بیا څومره رغنده رول لرلی سي یا لري؟ زما په باور دغه اړیکې کیدای سي چې نور هم پراختیا ومومي او بالاخره دا طریقه حد پوری او رسیدی سه دوی پر رسمیت رو پیزندل سی. تا سوگور چین دی بوگه سفیر کرده سه چین تلال دیر زیاد دی اغه نه قدردانی بوسو او اتا دیگه مخیط رئیس جمهور دی چین را اوود دقا لاسترانه نبیا پر دوبره کم وقت که زیاده ده. دا دینا مالی میگی سه دی بوگه دی خارجه چارو پالیسی په ډېر سرعت او ښه توګه روانه ده او نور هیوادونه به هم همدغسې رغنده پالیسي د افغانستان د حکومت سره ولري او دا به په وتوانېدلی سي چې موږ په ډېرو نږدې ورځو کې نور تحولات هم وګورو په سیاسي برخه کې. البته پرون تاسې ولیدل د ازبکستان سفارت کې هم زموږ نماینده وټاکل سو او هلته راسپاره سو ولاړ خپله کرسۍ اشغال کړه. نو دا له دې نه معلومیږي چې آیستا آیستا و دغه تعامل سرعت پیدا کی او بالاخره هغه لوی قدرتونه یا
هغه یوادونه چې په شلو کلونو په افغانستان په غمیزه کې دوی دلته ښکېلو هغوی به هم دې ته پام وکړي چې باید د افغانستان د اوسني حکومت سره خپل روابط استانرزی صاحب په راتلونکي کې تاسو وایست چې نور سیاسي تغییرات به هم وي، مثلا کوم تغییرات ستاسو نظر څه دی؟ زما په باور دا سیاسي تغییرات به دایي چې پراختیا به د افغانستان د اسلامي امارت سیاسي چارې ولري، د افغانستان حکومت به له ډېرو نورو مملکتونو سره ښه روابط پیدا کړي، زموږ معادن به ډېرو ښو مملکتونو سره یا داخلي قراردادونو سره قراردادیانو سره چې هغوی به د بهرنیو کمپنیانو سره یو ځای په شریکه کار کوي دوی ته به ورکړل شي. دا ډېره مهمه ده. سیاست او اقتصاد هغه وخت منځته راځي چې په یو مملکت کې امنیت وي. په افغانستان کې امنیت جز لاینفک د خلکو د ژوند ده او دلته امنیت ټینګ شوی راغلی او داسې هم امنیت چې دا په سلو کلونو پخوا موږ نه وو تجربه کړی. ما هغه ورځ مې ټلویزیون کې ویلی چې د افغانستان د شاهي په دوره کې هم کله به سیلانیان راتلل یا به اختطاف شول یا به ډیری دلته ووژل شول. همو موږ نن د دې شاهد یو چې په د افغانستان په ګوټ ګوټ کې کوم داسې غټه واقعه نه ده سوې نه کېږي او داسې نور انتحاري انفجاري و مسایل چې دا په ټوله دنیا کې اوس معمول شوي دي. دا نه د ستنا په افغانستان کې دا واقعیت خو بیا هم دی د موږ د داخلي وزارت منصوبینو تر ډېره حده پورې د امنیت راټینګ کړی رانیولی ده او په ټولو ساحو کې د افغانستان د دوی ګزمې ګرځي، امنیتي د موږ پوستې ایجاد شوي دي او دوی همیشه په دې ته په تلاش کې دي چې مخکې د نس یو واقعه وسي او هغې نه جلوګیري په عمل راسي. بل لا هم د دې امنیت د ساتلو لپاره څه کول پکار دي او په ټوله کې د اسلامي امارات روانه سیاسي ډیپلوماسي څنګه ارزوي جناب ستانکزی؟ ډیپلوماسي ډیره ښه ده، سیاسي تګلاره ډیره والا ده، اقتصادي تګلاره د دوی قابل د قدر ده. خو یو څه به درته وایم چې د امنیت په باره کې باید افغانستان خلک د دوی سره یوځای شي. بیا تاسو ته په زغرده وایم چې په دوه درې ورځو کې لیدل کېږي چې د موږ د امر بالمعروف محترم چارواکي بعضا خلک زورویي، دغه زورونه باید نه وي. د کورسونه بندېږي، د قرآن شریف کورسونه بندېږي، تعدیدېږي سره چې دا بند کوي. دا ښه کار نه ده، دا باید جلوګیري وشي. دوی د خپلو مشرانو خبرې باید واوري. بله جناب ستانکزی، همدغه مسایل چې تاسو اشاره کوئ، مثلا ځینې موضوعات تاسو اشاره وکړه چې مثلا د امر بالمعروف وزارت یا د چارواکو مربوط و، تاسو شواهد هم لرئ په دغه برخه کې کومې څرګندونې چې تاسو وکړئ؟ بله، واړه چارواکي مداخلې کوي، بله واړه چارواکي کورسونه بند کړي، بله واړه چارواکي ګواښونه کوي. دا ښه خبر نه ده. مثلا جناب ستانکزی شواهد لري؟ ولې شواهد نلرم؟ دغه د کور مخې ته کورس ده باندې که پرون د انګلیسي کورس ده، کورس سره د څه داسې باندې دا مشران ډېر ښه خلک دي، کشران دي چې په دولتونو کې کشران راپاسیږي، داسې یو عمل ترسره کېږي چې هغه حکومت بیا بدنامه کېږي، بیا چپه کېږي. دا یو موضوع. دومه موضوع د تاسو هم د امارت د محترمو چارواکو نه دا هیله کېږي چې داسې نه شي چې چېرته یو څوک تلار جوړیږي او د هغې ویډیوګانې خپرېږي. د بدخشان یو امر د جنایي و، دلته یو کس ناست دی او ویډیو ترې کوي چې بلې ما زنا وکړه، ما دا وکړه، دا دونه معلومه ده چې توپک به یې داسې ورته نیولي. اوله دا د خدمات د موظفین خدمات عامه کار ده، دا د محکمې کار ده. هیڅوک نشي کولی چې بدون د حکم د محکمې نه د چا ویډیو وکړي او د چا اتهامات په تلویزیون کې ورکوي او د چا د اتهامات په باره کې دوی هلته تبصرې وکړي. حکومت د جدي جتن مخنیونه وکړي، چا ته د اجازه نه ورکوي. د افغانستان په دغه اوسني حکومت کې ما نه دي لیدلي چې څوک په زنا کې نیول شوي وو سنګساره شوي، ځکه د زنا یا هغه په ډېر شواهد په کار لري. یو څلور نفره باید هغه ویني چې دغه عمل ترسره کړی ده، چوغ دی ونیسي. څلور نفره نور باید دي، څلور نفره باندې شاهدي و اضافي خلک دي. بیا د هغه ښځې اعتراف شرط ده، بیا د نارینه اعتراف شرط ده. وزیر هم نسي کولی، والي هم نسي کولی، قمندان د فرقې قمندان امنیې دا قطعا صلاحیت نه لري چې د چا ویډیو وکړي په تلویزیون کې نشر کړي بدون د محکمې د حکم نه. دا باید هغه چا چې مثلا د بدخشان کې هغه مدیر د جنایي و کامر د جنایي د ولسوالۍ و، هغه نفر دی باید ونیسي بندي دي کړي، ځکه ته پرې چا په امر د خلکو ویډیو کې، بله چا په امر طالبان بدنامې. ستانکزی صاحب، د اسلامي امارات په لومړیو کې همدا بله دېته باید پام وشي. بله اسلامي امارات چارواکي په پیل کې همدا د امر بالمعروف وزارت چارواکي وایي چې دغه اشخاص زموږ
نوم یا د اسلامي امارات سب بدناموي د همدي خلکو یا د همدي اشخاصو پر وړاندې باید اسلامي امارات څه ډول ګام واخلي تر څو د حکومت سب خراب نه شي. بندیان دي کې هر څوک د بندیخانې د څه لپاره دي په دنیا کې هر څوک چې د امارات اسلامي نوم بدي څوک چې د محکمې د حکم نه بغیر د خلکو ویډیوګانې کوي څوک چې له خپل سر باندې د خلکو باندې جرم ثابتوي دا دې ونیسي دا د بندیان کې تر هغه پورې سي هغه څه چې محکمه وایي هر وخت محکمه حکم په چاو کې بیا هغه نشر اجازه لري چې هغه د محکمې په صلاحیت د نشر دی یا اخبار د حکم هیڅوک نشي کولی چې د ځانه چا ته جزا ورکړي د چا نوم بد کړي د چا ویډیو وکړي ځکه دا خو یوه جزا د محکمې له خوا نه ویني نو بله جزا سکاره ده یو څوک چې راځي هغې ویډیو کوي دا سکاره ده دا څوک ده دا له کومه ده اجازه چا ورکړې که دا مشران د دوی خبر سي چې دا واړه کار دا واړه کسان داسې کار نه کوي په هغه ساتې جیل ته لیږي خو دوی به البته خبر نه وي. ډیر مننه کوم په اخیرنیو شیبو کې به دا راته وویست چې د اسلامي امارات د حکومت د رسمیت پیژندنې لپاره ښاغلی ستانکزی دا به ومنو چې ډېرې لاسته راوړنې لري اوسنی حکومت په هره برخه کې په ټوله کې بیا هم څه کول پکار دي تر څو په رسمیت وپیژندل سي اوسنی حکومت رسمي بڼه خپله کړي د نړۍ د خوا او لا هم خپلو کارونو ته دوام ورکړي. د افغانستان د اسلامي امارات کارونه 95% ډېر ښه ډېر مخې ته تللي او ډېر رغند دي او د خلکو په ګټه ده په خپله د ولس په ګټه ده د افغانستان په ګټه ده او دا کېدای سي چې بهرني هیوادونه نور هم جلب د توجه وکړي بیا هم وایم بیا وایم چې د امنیت په ساحه کې د حکومت پیشقدمي کړې ده په اقتصاد کې ډېره زیاته پیشقدمي کړې ده او په سیاست کې ډېرې لوی لاسته راوړنې لري موږ په ډېرو حکومتونو لیدلي ما تقریبا دیارلس څوارلس حکومتونه لیدلي دي په ټولو حکومتونو کې زه ګورم دغسې پروژې چې دوی پلي کوي دا په دغو حکومتونو کې نه دي پلي شوي په څو لسیزو کې دغسې امنیت چې اوس ټینګ دی په څو لسیزو کې نه وو دغسې چې دوی دغه سیاسي انډول برابر کړی ده دوی هغه خپل برخورد سیاسي له ټولو هیوادونو سره برابر کړی ده دا ډېره لویه خبره ده دا ډېره غټه لاسته راوړنه ده دا د دوی دپاره هم افتخار ده د موږ افغانانو دپاره هم یو ډېر لوی ګټور ګام ده. بل یعنې ستاسو په خبره چې د اوسني حکومت بدیل نه ګوري لا هم د حکومت د دوام د حکومت د پیاوړتیا لپاره ولس څومره همکاري کولی سي د حکومت یا حکومتونو سره د افغانستان د حکومت لوړو چارواکي باید د خلکو سره کار وکړي باید په ولس باندې لاس کش کړي باید ولس د یتیمانو کې پاکې کړي باید کونډو ته د دروازې شاته وړو غوړو امکاناتو ته برابر کړي باید طالبان ټول د خپلو مشرانو لار تعقیب کړي څه مشران وایي څه چې امیرالمومنین هدایت کړی دغه باید ترسره کړي دا په وهلو په ټکولو په شتم باندې په زور باندې په اوشپیري ترشي باندې نه کېږي د افغانستان خلک په دې 15 کلونو کې توپ تانک توپک تیاره بم هر څه لیدلي او احساس کور نه ده چې په هغې کې داسې یوه غمجنه واقعه نه ایسوي په دې 15 کلو کې اوس د دې خلکو اوښې باید پاکې سي اوس باید کوشش وسي چې فاصله ایجاد نه سي اوس باید کوشش وسي چې پخوانۍ تجربې تکرار نه سي اوس باید کوشش وسي چې د خلکو د دود او دستور او عناناتو ته احترام وسي اوس باید کوشش وکړي چې په فروعاتو پسې ونه ګرځي په عمومیاتو پسې وګرځي سره نور کوم مشکل نشته په داخل کې موږ د امارت اسلامي نه خوشحاله یو زه همېشه د خلکو سره رابطه لرم د باندې دننه خلک ډېر له دوی نه خوشحاله دي اما یو بیکاري ده دا بیکاري موږ ته له جمهوریته پاتې ده دا غریبي او فقر له جمهوریته پاتې ده دا هغه غله دي چې پیسې چور کړي او نن هلته ناست دي لکه شغالان غوندې چې شپې له خوبه راپاسي د باندې راووځي په ښکار پسې ځي اول ته د طبیعي حکومتونه اعلانوي کله یو جدسي یو طبیعي حکومت اعلان کړي کله یو مقصد و فاسد و فاسق جدسي حکومت اعلان کړي او کله یو بل بې سواده جدسي حکومت اعلان کړي او څو نور دغه هغه څه چې بودوی پورې خلک بیا خاندي په دې خلکو پورې څه دغسې ځانونه رشخندوي هم دنیا ته هم دې خلکو ته ته چې کاره ایسته حکومت ما وزیر نه ته څوک یې ته څوک وې ته راسه سابقه دې وګوره زما دا ورته پیشنهاد ده خواهش ده سیا به د اسلام امارت اسلامي د عقل فرمان استفاده کوي راځي به امرومندانه ځوان بکوي یا به په دې سمسو کې اوسئ
یا به پیغی وادونه کسی یک پوده که گی مرکه گی بیا به سوخ تاسی مره ام دلتا نرپری دی او بیتر ایداد سی تاسی راسی دخپل اولست تر سنکی نی دخپل حکومت در دغ اقدام نسی در تاسی مقابل که کرده گرچی دوی اقلاق نسی بکلی اما دی اقلاق و مورد کسی امارت اسلامی سی پیش آمد سی در افغانان سر کردی آقا کسان سر کردی سی اقوی ظلمون کردی داریر لوی خبر ده او سم سر وقت در سراسی سر دوی استفاده و کلی حقی نه او با افغانستان که خپل زوند اختیار که او سیاسی مسئله نه خپل لاس بسر سی پریز ده حکومت سی ده خپل چاره سی که سر ترسی سی لگ دور سر تور سی ده افغانستان بلی... آباد سی آرام سی او مک پی وقف ازاد سی اندز زوند تو ادامه ورکو بله استاس پا خبرت چی ده جمهوریت امدی زین زین چارواک دولت پا سرنوشت لو بیکری او امده بیکاری ده جمهوریت څخه پاته ده اوس د بیکاری د ورکول لپاره څه ته اړتیا ده او هغه اشخاص چې په بهر کې ځینې ځینې د حکومتونو اعلان کوي ولس ته څومره بې باوره سوي دي هغه دې حکومت ته خدا په کار داسې پروژې نور هم زیاتې کړي فابریکې تاسیس کړي تجاران و تا فابریکی آسانتی های دی فابریکو مساید که زمک ورکی برک کرتا ورکی او دا قراردادون داخلی اگه تا طول ورکی داخلی تو جا سکتور تای ورکی دا دی یو دوم دا سی اگه کسان اگه شغالان سی دیوان دی او اگوی لیغجی نه خپل آوازون پورتا کهی ولس بخاندی ولوس د دې په مخلاړی تو کې ولوس کدوی راځي چې صندوق د دلته کې د طالبان دی اجازه ورکړي دوی ته صدا ته د صندوق دی رہی دی کې دی دوی که په صندوقونو کې لاړ خلکو ته نو کړی دی هم دلته به تاسو وایسه د غجینه به تاسو و دا خلک ټول رټل سي خلک دی دا سي خلک اسي دی باندې ځان ځان بیا بوې ځان شرمایي دوی تا هم را پیسې سر ورکړي چې په هوټلونو کې کینی او یو دوه پیکه شراب وخوري اول ته بیا یو اواز پورته کسی ګویا زه خو طبیب اوس یو کسر نوم دی داسې نوم لري یو وخت ځم کاندید کړی وو اوس یو حکومت طبیب هغه هم وړاندې کړی ده یو څو کسو نور هم وړاندې کړی هغه دوستم څوک ده دوستم هغه جنایتکار ده چې څومره کسان یې مړ کړي دي هغه هم یو حکومت اعلان کړی ده داسې بې تفاوته ده د دغه خلکو اعلانول باعث د دې کېږي چې د طالبانو شا پخه سي باعث د دې کېږي چې د طالبانو پشتیبانی زیاته سي باعث د دې کېږي چې د خلکو نور هم نفرت له هغوی نه زیات سي او د طالبانو خواته ورنږدې سي خو طالبان دې لږ زر په دې خپلو دغه وړو قدمو باندې دې لږ زر فشار راولي چې خلکو سره ښه چلند وکړي د افغانستان خلکو سره ښه رویه وکړي د افغانستان خلک مه ځورنی مې پتنګ وي پرېږدی دا کورسونه پرېږدی مکتبونه مې بند کړي دا کورسونه مې پې بندوي پرېږدی سي کورسونه ته لاړ سي ویې وایي دی خوشحاله کېږي د تاسو نه د تاسې طرفداري به زیاته وکړي تاسې طرفداران به زیات سي امارت اسلامي ته وایي ډېره ډېره مننه کوم ښاغلی عزیز ستانکزی د سیاسي او نظامي چارو کارپوه تاسو نه مننه ترنو لیدونکو ستاسو څخه هم نړۍ مننه کوم.